ما خوخي. امور بيدخل تشرب نو پدې کې سره خونه نشته دا خونه کې لري کار دي سوي په لاره خونه نشته ولي دا بیا چې چل کوي چې خونه ته سي ټول انت استلی یو وسه کچ کچ راخه جو دي دا کچ کچ دي کچا ته مو بس دي چې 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 چل نه کوي ته کواله ورا والا انت زمور انت زمور دې بتخت بس ولي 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 صور خريه ولي هبقى يا دو دريمر زما بس بقول لك بس ده زي ده غطى ما بكار دي سكوي مكان ما بس دكان ربان كو ما بس لك فيديو رانتي تاتي نوري تاتك كله ما دينا من كوكا بس بس كده ماشي.